ڈاکٹر شیر زمان تیزی سے یو مضمون لیکلے ہو پا مشرق اخبار کی دا غنی چڑی آگر اتنا نمونی پا دے تعلیمی اداروں کی منگ ساتو زکل اکل غزل ام لیکما نظم ام لیکما بعضی دا پختو ٹکی بکی استعمالو ما نو بعضی سیزو نوینم خود اگے دا پارا رالا اگا مخصوص دا پختو ٹکی نرازی نو بیا زه د هغې د مشرانو نه تپوس کوم دا مچۍ چې وي دا ژړه سره مچۍ دا په دې ګرمۍ کې چې چک لګوي نو سړی ډېر سیزي خو په ژمي کې د دې د لشه کار دغې مچۍ ته څه وایي خو چې د ماما نه ما تپوس وکړم نو ما ته وایي ته د پلانې پروفیسر صاحب ولې نه بخې تاسو به یې پېژنئ نما اور تے میں نا میں مال لگ ٹیم را کے میں دا زگورم پراپرلی میں تا سو خپل میٹنگ پ مخ کے بوزے اگر پروپوزل عجیب کون تے او د سٹوڈنٹ ریسرچ پروپوزل لکھ کرے دو ما سوچو نا کول چے لک سو پتی سن کنونس وی دی چے دا سی کس م ریسرچ پروپوزل ای جوڑ کرے دیر وقت پسو رج کلے بو برتانیا جو ما پاگا یونیورسٹی کے و ما د انجینئرنگ اینڈ فزیکل ریسرچ کونسل چې کوم د برتانیې وو هغې ته به ما فنډنګ پروپوزل لیکل نو د هغې هغه فارم مې په کمپیوټر کې راویستو ستاسو د ریسرچ پروپوزل دا فارمیټ چې دی دا د هغې نه ایچ ای سی کاپی کړی دی هایر ایجوکیشن کمیشن لگ لگ بدلون پکی کڑے دے نو جی ایچ ای سی دا فنڈنگ فارم تے جو کڑے پوری یونیورسٹی لگی دلی دی دی ایچ ای سی دا فارم کا پکڑے دے نلگ وتے بدلون پکی کڑے دے ریسرچ پروپوزل فارم تے جو کڑے دے نتا سو دے لیول سو جو کہ دا ہم سک یعنی دا ریسرچ پروپوزل او فنڈنگ پروپوزل تے دی غفرک او غت تمیز منگن شو کولی او دا مونږ ډېر په سینیئر لیول باندې په دې کې لګیا یو د دې نه پس زما دا سوچ چې زه دې ملک ته لاړم نو زه به دلته ډېر آؤټسټینډنګ کار کوم نو زه په ډومبې میاشت کې یا په دویمه میاشت کې یو ویسی صاحب لرالم چې دلته ناستو نو ما ورته مې وایي چانسلر صاحب زه راغلی یم او ما څه قرباني ورکړې ده نو سبق خو زم خیما نور استادان ایم خی خو ما چې په کم سنټرو کې کم ولې باټرو کې کار کړی دی نو هغه زه دلته جوړولې شم نو که ستاسو تعاون را سره ای نو مونږ به دا اداره په مخ کې بوزو نو هغه ما ته وی یاره پته نشته هغه ورځ خو یو ډیفینس لري پی ایچ ډی لړم نو ما که زما په خوښه وي نو دا ډیګري خو بوله ما نه ورکړي مې ولې ود هغې پروجیکټ پازیټیو ریزلټ نو نیگیټیو وو او دا وایس چانسلر په خپله بی اے سبق یې ویلی وو او دا فیصله کوله چې دا پی ایچ ڈی به ما نه وه ورکړې لږ سو چکې نو ما ورته په جواب کې ووایي ما ورته یې پخوا د دې اجرو دروازې نه وې د اجرو به دروازې نه وې نو مې زمونږ کلي کې یو ټنګېواله وو نو هغه به هغه ټنګه زمونږ اجره کې ودروله نو زما پلار کوشش وکاو چې کم غریبانان ماشومان یې پاغي سبق وای خو هغه سکول کې به چاته د امپریشن نه ورکاو چې دا فیسونه زه ورکوم زما پلار د هغه سکول تلیو د هغه ماشوم نه استادانو پیسې وغوښتې هغه ورته وایي ما ته خو فیس ټول عمر معافي چې پته ولګېده نو هغه به زما پلار فیس ورکاو نو د هغه ټنګې والا زوی خپل پلار ته وایي نا اگر پلاری چی میں آزوی جی میٹرے کو گو نا پلاری زما پلار پا سیرا گئے ویچی زما پا زوی جی زما دا کارا دیستے اسا بکونا جی پیوے نو سوالے نو کریم ہو گورا نو ما تا دگی وائس چانسلر سیم دگا وی
Like the degree, Mama no work, Hubaz Akalaki work, you know. The Opal Vice Chancellor say, who they rove the Madeir Pamina band. There's real ambitious who. The more them as say, who is the whole era of them. The Germany and White Kiryu all to do. Vasari Munsara, the Munda Talim, the Tarake, the part of the day, the Paradirti, the Esar Lagiadi. The more them and a particular Hinal Tabasake. The more to which Tarasarazi. میں نے زکو در سره زکو میں تو چھٹیا نی دی ریوی بیا برا سره سوق دی میں ار فیل جان سره پو کسان گوزا کہ کملی بٹری تو گوری کم زے گوری نو الت بدرتا اگی بدر سره ہیلپ کیو کولے بریشن ب جوڑ سی نما تو وی تو دما پخیل دما پ خبر پو نہ شوی وی اور خان سے بیا گا اور ستا کا کالتو سرا وڑ گویا کا شیرا لے جوڑ کا وی بس دگا ڈیر دی نما تبھی میں کالٹوس سے شیرے وی یو اس پی ادی ہاں زو دی میٹنگونو کی کینم یونی میں خبر کو خزلت نسترے کو کہ خلق سکی ویم کی دی تسو خبر یہ دا بولی زمان دا 100% یقین دے چھ پدی ملک کی غل نی او دا غل مل نی نستا خبر سوکنا ہوری اوس تاسو فیصلې څوک دی دی کې زما د ملګرو نمونه هم راځي خو دا ریښا درته وایم ټول عمر په دې مغالطو کې په دې کې وخت نه تېرو نن سبا چې زموږ یونیورسټۍ کې کومې فیصلې کېږي دا پلی ناصر صاحب د جنا کالج خبره وکړه په دې هر استاد پوهېږي په دې هر مور او پلار پوهېږي په دې هر سټوډنټ پوهېږي چې په یوې اداره کې یو کلاس روم کې سالویخ ماشومانی د اغي سبق څنګه او چې 200 ماشومانی د اغي سبق څنګه خدا په سړي سوق کې خبره دا تاسو لاغه خلک کی چې د پی ایچ ڈی امتحاني او د کینیډا نه کوم ایگزامینر پخشوي داغه په کیسه خوانه کې دوکان روزي دا دې نه خبرې ایگزامینر د کینیډای رپورټ د کینیډا نه را لېږي خوش مجھے بس پاس پتہ ہو لگی جاگا پا کسا پانے کی دکان ہی ساسو فیصلے دگا خلق تھی او زمان گلے در اٹولو کمیونٹی نا چھے اس سوک پدے باندے دگا نکی پما باندے او دل یو کمپلین تو شو چیزے دیر غٹ ظلم کو دین سے براتا ہوئے چستا خلاف کمپلین تھی چھے تو ظلم کے او زیادے کے او بیمانی کے میں اگر چھ سے ثبوتوں کی غم رواں ہوں میں زم در زما تاسو تا دل تا دا خبری زش کوما چھ تیری خبری دا غین خلق خبر نی چھ دا سی دی چھ مونگ لالو نو اگر چھ چا شکایتو غیم راو اس تو او زیم راو وقتا ونمو اور دے میں دن سے کم جرم میں کڑے رہی وی تخل کو لعصی دی پیچ ڈی ڈگری ورکے نو میں دن سے دی پیچ ڈی ڈگری خو کانٹرولر ورکی ما سر خو ڈگری نی او میں ولی دا خلق خرسی خو اسی بے ورکی کرا وی نا اگر سرے کوالیفائیڈ نی ہوتی ورل ورکے میں گورا ڈگری چی دا دا وائس چانسلر اپروول کئی او کانٹرولر ایشو کئی اس تے اوچے چا شکایت کرے ہو اگر تمہیں ہوئے میں ستاس خیال دے دا سچل وی ستاس سٹوڈنٹانو پبلیکیشن نی کڑے او تیر پیچ ڈی دا پارا ریکمینڈ کئی ماں سے میں دا خوڑے رکھ کلے خبر دا میں سپرنگر لنک دے سینس ڈائریکٹ دے میں اگے کڑے دا کینڈیڈیٹ نو مور کنو کہ پیپر پتی نی زما بیا بد کری ما تو وی اگے کہ سبمیٹڈ پیپر راضی او دا ستاسو سینئر موسٹ پروفیسران دی خان وی اگے کہ سبمیٹڈ پیپر راضی پبلش پتی نہ راضی نو چزو رالما نو پر ڈپارٹمنٹ کے میں دا شکایت تو کو میں گورو زمون پروفیسرانو صاحبانو تا دام پتے نشتا راغا مرگری راتا وی یو بل پروفیسر سے براغلے ہو چھ زمان شپک میں آشتے ہو شوی پیپر بھی لکلے دے ہو دا جرنل والا ظالمانے نا پبلش کی وی ماں اور توی جے کم جرنل تلے سبمیٹ کرے دے وی سبمیٹ کو لے سو ضرورت دے وی کمپیوٹر کے میں پروتے چلے چاہ وقی وادی لی گیا نو دا زمون گا درابی دی زه چې وړوکم زما الکترونکس سره شوق وم بنا د څلورم یا د دریم جماعت سټوډنټ وم نو چې کوم ریډیو کې به مې ګوتې ووهلې هغه وخت ټي وي نه وم راغلی ما به د پلار نه پټ مصري رو وغوښتو
چې دې یو ګوري نو هغه مصری ته به زما پلار وی وی چې دې سم کې بیا نه سمېږي وی بل روړه نو زمونږ د یونیورسټي کې که تاسو خیال کړي نو یو سړي زمونږ 51 سم کړي دي او د هغې نه پس سم نه شو او دا یونیورسټي ډېره خواره شوه نو پکار دي چې دغه څیزونه خلکو ته په ګوته شي. بل تاسو بیا بیا وایه ایکټینګ رجسټرار نو هغه پرمننټ رجسټرار زمونږ څوک دی؟ خو هغه چې هغه پرمننټ یا بیماری یا چېرته په مونږ چېرته پراپر رجسټرار نه لیدو. دغه خبره د ټریرر باره کې هم راځي. نو ټریرر هم ایکټینګ دی, رجسٹرار هم ایکټینګ دی, لیبلونه هم تاسو وینئ. اوس به تاسو له څوک کوي په دې باندې نن لږ سوچوکئ چې دا تپوس به د دې ادارو د چې رجسٹرارینګ ټریرر هم ایکټینګ او وایس چانسلر هم خیر خیریت نو زمونږ مستقبل به څه وي. دا نظم دی خودکش